روان میلادی کال ننګرهار کې جګړو تر 1100 کورنۍ کډوالۍ تاړیستې او د کډوالو ریاست وایي د کډه شوو کورنیو شمیره تیرو دریو کلونو کې لاته زرو پورته ده. په داخلي بې ځایه شوو کورنیو کې ډیر یې د حکومت د مخالفو وسلوالو داعش او طالبانو د جګړو له یېرې خپلې مینې پرېښودې دي. 22 کلن میر جمال داچین ولسوالۍ اوسیدونکی دی. د جګړو له یېرې د غازي امان الله خان خارګوټي کې په یوه نیمه جوړ کور کې ژوند کوي. د کورنۍ 15 غړي د رای ورکولو په شرایطو برابر دي، خو وایي ټاکنو کې ګډون نه کوي. نو په دغه خاطر مو نه لګولې چې بس زموږ پښتنه چا ونه کړه، نو موږ به څه په دغه وکړو چې چا له رای ورکړو، چا چې زموږ پښتنه څوک ونه کړه، موږ رای چاله ورکړو چې پښتنه څوک نه کړه، نو رای خو هغه چاله څوک ورکوي چې د یو غریب مظلوم پښتنه وکړه. موږ سره تر نن ساعته پورې چا پښتنه هم نه کړې چې را کډوال شوي، چا را سره کومک نه کړی. خو ډیر شمیر نور بیا په ټاکنو کې د ګډون هیله لري، خو وایي ورته نږدې د ټاکنو د نوملیکنې مرکز نه و او لرې پسې ورنه راغلل، ځکه نو کیسه همداسې پاتې شوه. ټیکرو له دغسې وروره تا منډه کړې ده، ورور یا د پولیسوالۍ کې لګولې، غږ به وکړو چې یاره دا سبا ستا دا تذکیره نه چلیږي. داسې وروره ما جلبا ته منډې کړې دي، او چا وروره ولسوالۍ ته منډه کړې ده، او چا یو ځای ته او چا بل ځای ته. خو دې ځای له داسې سړی نه راغلی چې ووایي چې دا ستا تذکیره خو راکړه، که زما کار په ونهشي ستا کار خو به سبا په وشي چې یو ځای کې خو به دا خپله تذکیره چلې که نه چلې. څومره خلک دلته اوسېږي؟ یاره نو دلته داسې یم چې دغه ټولو ډانګچو ته ګوره، او په دې کې هر یوه کې 15 کوره، 6 کوره، دا په دې هر یوه ډانګچه کې شته. تر اوسه دقیقه معلومه نه ده چې څومره بې ځایه شوي کډوال د ټاکنو لپاره له نوملیکنې پاتې دي، خو د ډیرو په باور زرګونه دي چې تذکیرې یې له سټیکره پاتې شوي دي. د ننګرهار د ټاکنو کمیسیون ولایتي مشر وایي دغه ولایت کې 318,000 کسانو نوملیکنه کړې چې 104 نوي مرکزونو کې به خپل وړ نومانته رایې ورکړي. د ټاکنو کمیسیون رئیس داود صدیقزاد وایي تر اوسه هیڅارک او شیرزاد ولسوالیو ته ټاکنیز توکي لیږدولي، او دا دوه له لوړ امنیتي تهدید سره مخ ولسوالۍ دي.